خلق السماوات والارض آسوک دے هغه چې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکې وانزل آسوک دے چرا ورایلکم تاسو ته من السماء دبر طرف نمانوب فانبتنا نرازرغنو منگ بیهی پدی سر حدائق باغچه ذات بهجا چه خاندانی د ترو تازگئی ما کان لکم نشتر پا وسو طاقت تاسو کی ما سوحا وما امکن لکم ما کان لکم نشتر پا وسو طاقت تاسو کی انتم بیتو شجرها دا چرا زرغن کئی تاسو یو اند دیزم کی الہم مع اللہ آشتد بالواقدار سرد اللہ نپدی کارونو کی بل هم قوم یعدلون بلکہ جیو قوم دے یعدلون چی عادت دار سرد اللہ نکدی کارونو کی بل هم قوم یعدلون بلکہ دیو قوم دے یعدلون چی عادت دی دادے چی دین دا توحید دا اللہ نمخڑی مانے داوا بل هم قوم بلکہ دیو قوم دے یعدلون دی عادت دادے چی دین دا توحید دا اللہ نمخڑی یا بل هم قوم بلکہ دیو قوم دے یعدلون چې د الله سره مخلوق برابر ای خپل خدایان برابر ای امن جعل الارض آیا سوق ده هغه ذات چې ګرځولې د زمکه قرارن زید آرام یا قرارن ټینګه ګرځولې مضبوطه ګرځولې وجعل خلالها ګرځولې دی پمن لري کې انهارن نهرنا وجعل لها رواسي او ګرځولې دی لپاره پیدا کړې دی لپاره غرنا وجعل بین البحرین حاجزا او پیدا کړی د پمند د دریابونو کې پردا الہ مع الله آیاشتد بالواقدار سرد الله نه پدې کارونو کې بل اکثرهم لا يعلمون بلکې ډېر د دین په هیګینا
اما یجیب المضطر آیا سوک دے چی قبلی غفریات دا محتاج اذا دعاہو کل چغرا بلی دلرا ویکشف السوءات او سوک دے چلی کئی تکلیف دے دنا ویجلکم خلفاء الارض او سوک دے چی گروئی تاسو خلفاء الارض خلیفگان دزمکی الہم مع اللہ آیاشت دے بل زموار بل حاجت روا مشکل کشا سرد اللہ نا پدی کارونو کی قلیلا ما تذکرون دیر لگتا سو نصیت اخلیو قبل ویے اما یهدیکم آیا سوک دے چلار سمیتا سلفی ظلمات البر والبحر طاعت یرو دوچاو د دریاب کی ومن یرسل الریاح سوک دے چرالی ہواگانی بشرم دینے دے رحمتی ہی زیر خوشخبری مخی دخپل مہربانینا الہم اللہ آیاشت دے بلواقدار و زموار سرد اللہ نپدی کارونو کی تعالی اللہ چد اللہ اما داسن یشرکون چه دور سرکم شریکان جوڑی اما یبدو الخلقا آیا سوک دے چه شروع کڑی دا پیدائش دا مخلوقات ثم یعیده وجاب دوبارہ پیدا کی ومن یرزقکم من السماء والارض او سوک دے چه رزق در کئی تاسو تدا اسمان و دزمکنا الہم اللہ آیاشت دے بلزموار بلواقدار سرد اللہ نا پدی کارونو کی قل ورتواہاتو برحانکم رولی دلیل خپل ان کنتم صادقین کوئی تاسو رشتینی چه بلزموار بلمشکل کشاو حاجت رواشتا قل اے محبوب لا یعلم نپوئیگی من حق مخلوقات فی السماوات چه تاسمانونو کی والارض و قزمک کی الغیبات پتولو غیب باننی الغیب پتولو غیب باننی الا اللہ سواد اللہنا وما یشعرون دمرتتم نشتدویت ایان یبعثون چه کلا بدوید قبرن مرا پورتکولشی دی جواندو دی مرتا دمر معلوماتم نشتجرا ملی بکل را پورتکولشی قیامت بکل رازی بل ادارک علمهم ادارک تمانا دغابا بل ادارک علمهم بلکہ غائب شو دے علم دی یا تمانا دفنا دے بل ادارک علمهم بلکہ فانی شو دے علم دی فی الاخرات دارد آخرت کی دی علم دا آخرت دارک بند ہے پتہ ورطنی لگی چی کلب قیامت رازی بل هم بلکہ دا مشرکان فی شکن پشکی منها دی اخیرتنا بل هم منها عمون بلکہ دی دا غنران دی وقال الذين كفروا ویلیا کسانو چی کافرو اذا کننا ترابا کلچش من خاوری و آباؤنا و زمین مشران ائنا لمخرجون دایا من بخامخا بیادن قبر مرویستیشو لقد اعدنا هذا بیشک وعدہ کرشو زمین سر هذا دا نحن زمین سر و آباؤنا و زمین مشران سرم دایا شوا من قبل مخی پخوا ان هذا نددا چی عملی برا جنی کی قیامت برازی الا اساطیر الاولین مگر دروح کی سید لندنولی قل ورتوا سیرو گرگئی فلارد تزنا کے فنظرو ننگورئی کیف کان عاقبت المجرمین سرنگ وخیر انجام مجرمانو ولا تحزن مغم جنید ایزما محبوب علیہم تدویب عنی چدئی پا کفر او شرک بانے میں شوالے کئی ولا تکن مکیجت فی دویقن پتنگئی کی مما راسن ینکرون چدئی کم مکر فرق قید اللہ دن پا مقابلہ کی ویقولون وائدی متا هذا الوعد کلب ایداواد دا عذاب دراتلو ان کنتم صادقین کویتا سرشتینی قل ورتوا عسانی زید ان یکون ردف لکم ردف پمانا دا وصلاو دا دناو دا لحق رازی قل وعسا قریب دا نزدی دا ان یکون ردف لکم دا چرو برسیگی تاسو تباد اللذی باوها عذاب تستاجلون چه تاسو تلوار کوئی تاغیباننی
وان ربک بیشک رفتا لذو فضل خامخا خاند مهربانی للناس تخلق باندې ولكن اکثرهم لا يشكرون لیکن دیر دین لا يشكرون شکر نادا کوي وان ربک یقینا رفتا لا يعلم خامخا پوهیږي ما پاسمانه تو کن صدورهم چپټوي سینې دوی وما يعلنون حیات دی سرګندای وما من غائبه ونشویسی او پټشه په سماع پاسمان کې والارض وتزمك الا في كتاب مبين مگر دی په علم د الله کې ان هذا القران يكن قران يقص على بني اسرائيل بیان کوي په بني اسرائيل باندې اکثر الذي دا اکثر هغه مسائل هم فيه يختلفون چې دوی پاره کې اختلاف کوونکی وانه يكن قران حکیم لهدن خامخا هدایت ورحمت للمؤمنین او دا قرآن رحمت دے دا پارا دا مومنانو ان ربک بیشک رفستا یقضی بینہم فیصلگو کی پمند دوی کی بے حکمی پا حکم اختل سرا وهو العزیز دا اللہ زور ورد غالب العلیم او پوہوے فتوکل علی اللہ نظام اس پارا پا اللہ بانی انکا یکنن تو علی الحق المبین تحق سرگندانی انکا یکنن تجیع محبوب لا تسمع الموتا تعورون لشکل مرتا ولا تسمع السم الدعاء او تعورون لشکل حکنوتا الدعاء دبلنی ولا تسمع السم او تنشی اورول کنول را الدعاء غبلنا اذا ولو مدبرین کل چوگر جی دیشا کونکی وما انتانی تبہاد العمی لار سمون کے ڈندو لران ولالتهم بگمراہی داوینا ان تسمعو تعورون لشکول اللہ من نگراغ چاہتا یومنو بی آیاتنا شغی ایمان روڑ دے زمن پایاتن دانی فهم مسلمون ندویدی اللہ تتابدار وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ فَلَچ وَاقِيشِ نَادَى عَذَابَ عَلَيْهِمْ تَدْوِيبَ أَنِّي کلچ ثابت شي غوینا علیہم تدوی چې احادیث او قران کې الله داغه خبرداري ورکړي اخرجنا نروب باسم لهم دیر دابة من الارض یو زناور بزمکنا عجیب و غریب زناور بھئی تکلمهم خبر بقید دی سرا او تکلمهم دامانا ملماو کری تکلمهم جرح بقی پدویوانے علامات او نخد لگئی پدویوانے تکلمهم خبر بقی دا زناور دی سران الناس یقینا خلق کانو دی بی آیاتنا ومن پایاتنا داننے لا یوقنون چی یقین دین ساتلو وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ او پکمر چرا جمع بکم من کل امت دار امت نفوجن یودلا ممن دہاغ چانا یکذب بی آیاتنا چغید دروغ نسبت کرو زمین آیاتنا تا فهم یوزعون دی جماعتنا بجورولشی دوگ عمانا برلوستی رشوا فهم یوزعون دی جماعتنا بجورولشی حتی تردی اذا جاؤ چراب شدئی یعنی دی حساب کتاب میدان تا قال رب العالمین بورتوئی اکذبتم بی آیاتی آیاتا سود دروغ نسبت کرو زمین آیاتنو تا ولم تحیطو بها علمن او حاتن نوکڑی تاسو پا غیبانی لیلمنا زام مکنو پی حکڑو انکار متکولو اما ذا کنتم تعملون یا سوئی تاسو عمل کون کی ووقع القول علیہم او واقع بشی وناد عذاب تدویبانی بما ظلمو پسبب دعوی چلی ظلم کرو فهم لا ينطقون تصدیب خبر نشی کولے قیامت مختلف حالتوں نہیں بعضی کی خبر کولے شی او بعضی کی نشی کولے
نو کله یو حال خبردار ور کوي کله بل الم يروا الله آدي ګورینا ان جعلنا الليل يكنن دا چې ګرځولې د موږ شپه ليسكنوا فيه دیر پارا چې د يرامو کی پاره کې والنهار مبصرا اور ازمو ګرځولې درنا والا ان فی ذلک بشک پدی کې لآیات دا الله د وجود او د توحید نشانات دي لقوم دها قوم نفار یؤمنون چې ایمان راړي ويوم تکمرز بانی ينفخ في الصور چپوکے وہ کریشی پشپے لئی کی ففزعا نپیر بشی من هغ مخلوقات فی السماواتی چی پاسمانونو کی ومن فی الارض ویاغت پزمکو کی الا من شاء اللہ مگر هغ سوک چی دا اللہ خوخشی گبراو بشی دا گبراحت پیرورو سوا کی نمبر بشی دا غنبیش پیلی بی الا من شاء اللہ مگر آسوک چی خوخشی دا اللہ اتا قسم مخلوقات علماء لکلی چی دا قرآن و دا سنت پا دلائل سرا دا فنان مستثنا دی پائے کی عرش دا کرسی دے جنت تے اور دے الا من شاء اللہ مگر آسوک چی خوخشی دا اللہ نئی دا فنان بچ وکل نو دا طول اتوه داخرین عرابشی اللہ تداخرین آجزی کون کی وترل جبال وینی تغرنا تحسبها گمان کے پدیوان جامدتن چدا پدی اخفل زائنو کی مضبوطی ثابتتن فی اماکنها چدا وینی پدی اخفل زائنو کی مضبوطی وہی تمر دا بروان شی مر الصحاب پشان بروانی دو دوریزی صنع اللہ اللذی دا کاریگری دا اللہ غزات دا اتقن کل شین چی مضبوط کرے دے ہر یوشے انہو خبیر بما تفعلون یقیناً دا اللہ خبردار دا تاسمان تفعلون چی کوئی تاسو من جا بالحسنتی ہر غچا چرات ملکڑی بالحسنتی پنی کئی سرام فلہو مدد پار بی خیر منها بہترا غرب بدل دینا ادھے کہ علماء لکلی دا حسنین مراد غلوی حسنوا شغد توحید غاقیدہ دا من جا بالحسنتی چاچرات للکلی پنی کئی سر پا شہادت دا توحید وانی فلہو خیر منها ندل ربی غرب بدل دینا وہمو جی من فزعن دا گبراہت یوم زند دا غرزن آمنون تام امان بئی ومن جا بسیتی او حرغ چاچرات للکلی پا گناہ سرا گناہ نمرات شرکو فکبت وجوہهم فی النار پر مخدو غرزولی شمخون دو جوی پا اور کی اور تبولی شیل تجزون بدلن شور کولی تاسوتا الا ما کنتم تعملون مگر حاغا چوئی چی تاسو عمل کولو انما امرتو یقینا حکم کرشوی ماتا ان اعبدا دا چیز با عبادت و بندگی کم رب هذه البلتی داغ مالک دی کلی الذي حغا الله حرمها چی دی کلی لے عزت ورکڑوے ولہو کل شیئن او دی اللہ دا پارا ہر یو شیئے پہ اعتبار دا پیدائش پہ اعتبار دا ملکیت و پہ اعتبار دا تصرف خالق ملا دے مالک ملا دے اختیار مند ملا دے وَأُمِرْتُ مَاتَ حُکم شوے دے ان اکون من المسلمین دا چی شمز دا مسلمانانونا وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنِ ما تر دی حکم شوے چی زبللم پتا سبان قرآن پا طریقی دا دعوت و دا تبلیغ قرآن بللم فمن احتدا زما کار دا قرآن لستل فمن احتدا غچاچی لارو مندا فإنما يهتدي لنفسه فإنما يهتدي لنفسه بشکا دے لار ممید اختلزان نپارا فائدہ بیدت ملاوشی ومن جلا وسوق چ بیلارش گمراشو فقل ورتوا انما انا من المنذرين بیشک زین دیر درکم کنا وقل الحمد لله ورتوا صفات دلوہیت صفات دخلائی توبہ دکار سازئی
لله خاص دا اللہ دا تاردی سیوریکم آیاته ضرب چی خی اللہ تاسل آیاته نشانات دخل توحید فتعرفونها نتاسب دا دلائل کی جنئی وما ربک بغافل او من اللہ نا خبر عما را سنتعملون چی تاسو کم عمل کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم چیز کیسا تواسین میم اللہ پوئی دے پمانا و مقصد بانی تلک آیات الكتاب المبین دا آیاتنا دا کتاب واضح دی نتلو علیک للو من پتعبانی من نبأ موسیٰ دا خبر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام و فرعون و دا فرعون بالحق دا پارا دا حق سرگندے دو لقوم یومنون دا حق قوم دا پارا چغی ایمان راڑی ان فرعون یقینا فرعون علا فی الارض تکبر کڑو پزمکا کی سرکشی کڑو پزمکا کی وجعل اہلها شیعا او گرزول اہلها اسی دن کی دنی شیعا مختلف ڈلی وجعل او گرزول دی فرعون اہلها اسی دن کی دزمکی شیعا مختلف ڈلی یو ڈلے کمزوری گنلے وا او اخپل ڈلے وچ تکڑے وا یا علماء لکلی وجعل اهلها شیعا گرزول او سی دن کی دریز مکی میں سر شیعا مختلف ڈلے تخپل منس کی دے جنگول چې د دې ډلو په منځ کې اتفاق رانشي چې موږ ته بیغم خپل حکومت کو دا ګور څومره سیاسي جماعتونه چنن د بيدیني سیاست کوي نو دوی دا ټول چلونه د قانون زده کړی بعضی جماعتونه خپل منځ کې جنگي چې به اتفاق رانشي چې زموږ د حکومت رانول رسم نشي نو دوی کوم دا معنا وجعل اهلها غرزول اغوسی دنکی د دې مصر شیعان مختلف ډلې او تفسیر رحمانی کی لګری وای په من کې وای جنگونه او کینه حسدونه چول خپل وای جنگول چې موږ له سمېږي نه یستضعف طائفه منهم کمزور غنلا یا وډل د دینا یا یستضعف کمزور کوله طائفه یا وډل منهم د دینا کوشش راو چې دا کمزوري شي او سر اوچت نه کی یذبح ابناءهم ذبح کول بيزا من داوي ويستحي نساءهم ژوندۍ به پر خودیلونه داوي یا دا معنا مو یستحي نساءهم بهایي به کول د زنانو داوي کور په کور وګرځیدل حمل به زنانه کتو انه یقینا دافران کان من المفسدين او د دروانیو د فساد کوونکو نا ونريد الله ومن اراده لرلا ان من على الذين دا چې نعم او احسان کو پاک کسان باندې استضعفوا چې کمزوري غنل شي فل ارض پدغز مکه د مصر کې ونجعلهم غرزو من دې لپاره ائمه مشرعان د دین چې خلق د دې په اقتدا کوي ونجعلهم الوارثين او گرزو منگ دیل روارسان دا غزم کی دا مصر ونمکن لهم او طاقت ورکو منگ دیل فی الارد پدزمکا کی ونری فرعونا او خیمنگ فرعون تا وحامان وحامان تا وجنودهما لحکرو دا دی دوارتا منهم دا دوینا ما کانو یحضرون حق چودی یرکون کی واوحینا الى ام موسیٰ زرکی چولی منگا مور دا حضرت موسیٰ علیہ السلام تے الہام مور تکڑو ان ارضعیہی دا چی دی اخپل بچی تا شود ورکوا پی ورکوا فیضا خفت علیہی کل چیری دیتا پدی موسیٰ علیہ السلام بانی دا جاسوسانو دا فرعوننا فالقیہی فی الیم واچو دلر پدریاب کی وروی غرزو پدریاب کی ولا تخافی یریگا مدد رضای کی دونا ولا تحزنی
غم جنی گمن دپ جدا کی باندې ان یقینا من وجورادوه الیکی واپس کو دیتا تا وجاعلوه من المرسلین او غرزون کی دلرد پیغمبرانو نا نو بس وروي غرزول چکل یریدا فالتقطه فسوچت کو دلرا آل فرعون کورنید فرعون فالتقطه فسوچت کو دی موسی علیہ السلام لرا آل فرعون کورنید فرعون لیکون لهم عدوا دیو تار چیشی دوی دپار عدوا دشمن وحزن او غم ان فرعون یقینا فرعون وهامان وجنودهما لخر دې دوارو کانوا خاطئین ودای خطاکار وقالت امراه فرعون ویلو بی فرعون قرۃ عین لی دا یخوا دا موسی علیہ السلام یخوال دسترگو زما دے ولکاو تا پارو لا تقتلوه دے قتل و ایمان علماء لکلو اکل چری بیوی چی قرۃ عین لی ولک عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وی ندی ویلی لکی لالی تاغ پار بوی زمان پارنے لا تقتلوه وجنی ماذا عسا ان ینفعنا نزدیر چرے و فیدر و رسی منتا و نتخذه ولدن یابونی سو دلر پاولاد وهم لا يشعرون او دی پویدلنا وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى اگرزیدو یا سبا کو زرد مورد موسیٰ علیہ السلام فارغا چی خالیو د صبرنا خالیو د ہر خبرنا سوا د غم و د درد موسیٰ علیہ السلامنا ان کادت دا ان مخفف من المستقل ازمیر شانیه بیا پدی کی محذوفی ان یقینا شاندار کادت نیزی ودا لتبدی به چ سرګنوالو کی پدې باندې لولا الربتنا على قلبها کچری مونږه مضبوطواله نو راوسته پزړه دا غي باندې لتكون من المؤمنین د دې لپاره چې شیدا د تصدیق کوونکو نه پوادو د الله باندې وقالت ویل نور د موسی علی السلام لوختي خور د موسی علی السلام تا قصیه ورپسې لارشا قصیه ورپسې ځا د دې صندوق پسې فبصرت به ندی قتل کول به د صندوق تا عن جنوب دلرنا عن بعد وهم لا شون دی پودنا چې دایګنه خوردا وحرمنا عليه المراضع حرمت دې کی حرمت شرعی نه بلکې منع وحرمنا بنکړو موږ منکړو موږ عليه پدې موسی عليه السلام باندې المراضع هغه پي ورکوونکې دا مرضعي جمع وحرمنا او منکړو موږ عليه پدې موسی عليه السلام باندې المراضع پي ورکوونکې من قبل یعنی دا اولنا بس د چا شودا خو نه غستا فقالت نویلی دی خور د موسی علیہ السلام هل ادلکم آیا خبردار نظر کوم تاسو تعالی اهل بیتن پکور نیوانی یکفلونه چې پرورش وو کی د لکم تاسو د پارا وهم له ناسحون او دی وی د لپاره خیر خواهان فرددنا الى امه واپس کړو موږ د خپل مورتا کې تقر عینها دې تارشی خشی سترګې دې ولا تحزن او داغم جنینا ولتعلم دې تارشی پوشیدان وعد الله حق یقینا وعد الله حق او رښتینی ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن ډېر د دین پوهیږي نه ولما بلغ شده هر کله چې رسیدلو موسی علیہ السلام ځوان خپل تا واستوا او پرشو واستوا او برابر شو درشو آتینا هو ورکړو موږ د حکم او علم حکمن پیغمبري او علم او پوها وکذالک الله دارنګي نزل المحسنین بدل ورکو موږ نه کانو تا یا حکمن و علمن دوارن مراد فقه علم و عقل ودخل المدینة وردن شهد خار تعالی حین غفلت من اهلها
پا وقت د غفلت دو سیدنکو د خار کی د غرمی وقت د قیلولی فوجد فیا نمندلیو پا دیکی رجلینی او دو سڑی یقتتلانی چی دیو بل سر جنگ کولو هذا من شیعته دایو د ډلې د موسی علیہ السلام نو تفسیر روح المانی او علامہ سیوطی خان کې لیکلي دا سامیره وهذا من عدوه او دا داغه د دشمنانو نو د قبطیان فرعونانو نو فاستغاثه الذي نفریات کړو حضرت موسی علیہ السلام ته من شیعته چې د ډلې د جنو د بنی اسرائیل نو علی الذی په مقابله را کس کی من عدوه شغد دشمنانو د موسی علیہ السلام نو فوقه موسی مسک ورکړه غل موسی علیہ السلام فقد علیه مان دا فقتله وجل دلرا یا فقد علیه مرګ روسته علیه په دبانې قال ویلی حضرت موسی علیہ السلام هذا من عمل الشیطان دا د عمل شیطان نه انه یقینا دا شیطان عدو دشمن نه مضل مبین او خطا کون کے دے سرگن قال ویلی موسی علیہ السلام اے زما ربا انی یقینا ذچم ظلمت نفسی ما زیاته کړه په ځان باندې فغفر لی تما تبخنو کی فغفر له والله بخنو کړه غتا انه یقینا شان دا هو الغفور الرحیم دغه الله دې ډېر بخون کې او رحم کوونکې قال ویلی موسی علیہ السلام رب اذما ربا بما انعمت علی قسم دی په سبب د انعام کول استا ما باندې دا بعد پار د قسم دا او دا ما په کې مصدریه نو معنی دا بما انعمت علی اقسم بانعامک علی قسم خرم په انعام ستا باندې په ما باندې یعنی تا په ما انعام کړي نو یا الله زما د قسم فلن اكونا چربم نشم ظهيرا للمجرمين امدادی د مجرمانو لپاره فاصبح في المدينه سبائکو پاغخار د مصر کې خائفا یریدن کې یترقبو شاشاتا رست قتل یترقبو انتظار کو ردا معنا مو یترصدو یا یترقبو یلتفت رست قتل فاذا الذي ناسا پیا کسستن سرهو چنداد غختو د موسی علیہ السلام نبلم سے پرن یستصرخه چغ وهلدتا قال له موسی ولید موسی علیہ السلام انک یقیننت لغوی مبین خامخا سرکش سرگنی روزانستا جنگونی فلما ان ارادا ارکل چراد درو موسی علیہ السلام من یبتش بالذی دا چرونی سی حملو کی پاک ازمانی ہوا عدو لہما چغ دشمن مدی دوارو قال نویلی دا کس چر دلی موسی علیہ السلام نو یا موسی اے موسی علیہ السلام اتريد اتراد لرن تقتلني چما قتل کی کما قتلت نفسا بالامس لك سنگ وجل وغ نفس پرن ان تريد تراد لر لان تكون جبارا مگر دا چشی زور اور فی الارض پزمک کی وما تريد تنغوار ان تكون من المصلحين دا چشی تو دے اصلاح کن کنام بس غسڑی جنگ پر خوفران تلاړ الا پرون قتل جشو راخ موسی علیہ السلام کړه پس فرعون زرگر مشوره راوغتا او د موسی علیہ السلام د قتل اعلان وکړ وجاء رجل من اقصى المدينه راغله یو سړی د برخار د مدینې نه یسا چرامن دیوالی قال ویلی دغ رجل مؤمن یا موسی علیہ السلام ان الملأ یقینا سرداران یاتمرون بک مشوره کوي استبارکی لیقتلوک دیو پارچ قتل لکی فخرج نزویا انی یقینا ذلک تار پارا من الناسوہین خیر خواہاننم فخرج منها نوطل موسیٰ علیہ السلام دی مصر نخائفا یریدن کے یترقب انتظار کولو قال ویلی موسیٰ علیہ السلام رب ایز ماربا نجنی من القوم الظالمین نجات راکمات دی قوم ظالمنا
ولما توجهار کله چې متوجه شو تلقاء مدین په طرف د مدین قال ویلی موسی علیہ السلام عسى ربی امید دې چې رب زما ان يهديني روان بکی مالرا سواء السبیل فبرابر لار د مدین باندې عسى ربی امید دې چې رب زما ان يهديني روان بکی ما سواء السبیل فبرابر لار د مدین باندې ولما وردار کله چې رسیدلو ما مدینا غبود مدین تا او کوی تو رسیدو وجد علیه من دلیو پخوا داغی کی امتن یوڑلا وجد علیه یعنی داغی پخوا کی وجد من دلیو علیه پخوا دا کوی کی امتن یوڑلا من الناس دخلکن یسقون چخپل زناور ابکول ساروی ابکول ووجد من دلیو من دونهم آخواب مینا امرأتین دو زنان تزودان چغیخ فل زناور دو گونمنی کول قال ویلیو حضرت موسیٰ علیہ السلام ما خطبکما سر حال استاسو دوارو قالتا دی دوارو زنانو ویلیو لا نسقی منگا دا خپل زناورو گڑنو بکو حتی یصدر الرعاؤ تردی چی واپس لار شیداش پود کی و ابونا شیخ کبیر او بابا جی منگا بودا دے کبیر دیر بودا دے دیر ضعیف دے فسقالہما نگڑیو بکڑوی دوارو لسمت واللہ لزولی او بیا گرزیدلو موسیٰ علیہ السلام یو سوری تا دون دلان دکی نستو فقال ویلی رب ایغما رب انی یکمن زچیم لما حغستا انزلت لیا چرا لیگی تماتا من خیرن دس خوراک نفقیر محتاجیم اللہ ماتا کس خوراک را لیگی زود شوئے ذکر علماء لکری دا مدین و دا مصر پر منز کی طرز منزل دیو افتی فجاعتو احداہما راغلی ودی موسیٰ علیہ السلام تیود دی دوار زنانونا تمشی چرات لالا علستحیائن پدیر حیا سرا تمشی یعنی پیادرات لالا استحیاء پدیر حیا باننی قالت ویلیو دی انا بیکنن بابا جی زما یدعوک بلتا لیجزیکا دیر پارچ بدل در کی تاتا اجرما بدل حغا سقیت لنا چتا منگ پار زناور بکلی فلما جاءه ہر کل چراغ ورتا حضرت موسیٰ علیہ السلام وقص علیہ القصص او بیانی کتاغبان راتو لواقعا چی دا شانکار شوئے قال ہے شعیب علیہ السلام ورتویلیو لا تخف یریہما نجوت من القوم الظالمین تا نجات حاصل کو دا قوم ظالماننا بلتوائی بات صحیح نہیں چلی قالت ویلیو دیئے لور دا شعیب علیہ السلام قالت احداهما ویلی یودلی دوارنا یا بتی بابا جی استاجرہو فمزدوری $19 ان خیر من استاجرتا یقیناً غرب آغا چانا چیتی فمزدوری نسی دا موسیٰ علیہ السلام نے القوی الامین چدے طاقتور و امانت دار دے یو خود گنو کسانو غبوکی آواز رویستا درین چما سر پلار راتون مال زی یعنی مان را مخت شو رست نما تلار خیا قال ویلی ہے شعیب علیہ السلام انی اریدو یقینا وراد لرم ان کی حقا دا چپنکا در کم تاتا احدبن تیا یود دی دوارو لونها تینی چداوی علا ان تاجرنی سمانی حجج عام علماء دا مانا کئی علا ان تاجرنی دا چتب خدمت کے زما سر سمانی حجج اتکالا مزدوری برا سر کے نوکری بکے زما سر اتکالا دا پک مہر جوڑی گی دا پخوانو دنوں کے درست ازم وسات زو بدا مان کلالا ان تاجرنی سمانی حجج پدی شرط بانی ان تاجرنی چی اخلی بزمانا بدلد دی کار کولو سمانی حجج اتکالا اتکالا بمالا خدمت کے دکار پیسی والے
پای کې مہر مدا کې وعده مکی علان تاجرنی سمانی حجج ادی شرط وانی ان تاجرنی چو جرت داخل زمانہ اخلی بزمانہ بدلد دی کار کولو سمانی حجج تکالا فین اتممت عشرن کچری پورا دے کلس گالا فمن عندک نداوستاد طرف نے احسانی وما اريد اذن غادم ان شقالک چه سختیو کم پتابانی ستجدنی ورد چوب منی مالر انشاء اللہ اکدا اللہ خوشی من الصالحین دنے کانونا قال ولی موسیٰ علیہ السلام ذالک بینی و بینک دا خبرت من زما استاکنا ایم الاجلینی کم یود دی دوارو نیٹونا قدویتو چما پورکا فلا ادوانا لیا نبیاب زیاتینی پمابانی واللہ علا ما نقول وکیل واللہ رب العزت لا ما پاسبانی نقول چوائیے من وکیل ذموار دے حضرت موسیٰ علیہ السلام دا لس کال پورا کری فلما قضا موسیٰ الاجلا ہر کلچ پورا کری موسیٰ علیہ السلام الاجلا غنیٹا لس کال تیر کل وسار بی اہلیہی اور آروان شو دا اہل قل سر مصرتا آنسان لیدلو آنسان ابسورا لیدلو من جانب التوری طرف دو کوہی تور من نار نور قال ولی موسیٰ علیہ السلام لے اہلیہی اخفل کوروالا تعاب ان کو سوتا سو دیدے کی سار شئی انی آنست نارن یقیناً مالی دلے دے اور لالی آتی کن خامخا چراتلکم تاسو تمنہا دینا بخبرن پس خبر دلار سرا لار غلط شوی او جزوت من الناری یا پیو ٹکڑے سرد دیورنا لعلکم تسکلون نزپار چیزان گرم کئی زان توت کئی فلما تا ہر کل چراغلو دیتا نودی آواز ورکڑے شویو من شاط الواد الایمنی من شاط الواد دغاڑے دکنے الایمنی خی طرفنا فی البقعۃ المبارکتی پاغ میدان ازمکہ کی چغی کی دیر برکات چولشی من الشجرتی دا انی دا طرفنا ایا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام انی یقیناً زچیم ان اللہ زم اللہ رب العالمین تعلم کے دا مخلوقاتو وان القی عصواک او دا چوغر دا داخل امساوی فلما رآہا ہر کلچی اکتا موسیٰ علیہ السلام دیلر تحتز خوزیدہ کانہا جانن تابویگنی داغ نرے مار دے واللہ مدبرن نواپشو موسیٰ علیہ السلام شاکون کے ولم یعقب معنی ولم یرجع واپس نشو یا ولم یعقب ولم یکن یلتفت رستو قتلنا یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام اقبل را متوجیشا ولا تخف یریگما انک من الآمنین یقیناً تید امن والونا اسلک وردنک یدک اللہ اسپلی فی جیبک پگریوان خپل کی تخرج روبزی بیدو آسپن من غیر سوئن بغیر دس بیماری و دعیب و نقصاننا وزمن الیکا او جخ دزان سرا جناحکا دامت اخپلی من الرحبید وجد حیبتنا حیبت دربان رازی دلاسی سنی سر اللہ سنو جخ تغراسی وزمن جخ کئی لیکا دزان اخپل سرا جناحکا دامت اخپلی لا سن اخپل من الرحبید وجد حیبتنا فضانک برحانانی دا دوار موجزی من رب کستاذ رب طرفنا یو دو امساغ موجزہ او دویم اغلاس چی ترخ نروبا سے پڑکی او دا درم خوورت دیر دفار علاج اللہ خیلو فضانک برحانانی دا دوار موجزی من رب کستاذ رب طرفنا الى فرعون تو ملئی و سرداران لاغتا انہم کانو یقینن دی قوما فاسقین یو قوم نافرمانا قال ولی موسیٰ علیہ السلام رب ایزما ربع انی قتلت منہم نفسا یقیناً ما قتل کرده دین و نفس فاخاف ان یقتلون زیریگم چما وقتل کی
واخیر اور زما هارون علیہ السلام هو افصح مني اغدیر فصیح د زمان لسانن تجربه فارسله معیا نیلی گده زما سرغد ان امدادی یصدقنی دیو زما تصدیق کئی انی اخاف و یکذبون یقیناً زیریغم چرئی ما تدروغ نسبت بو کی قال ولی رب العالمین سنشد عزدکا زردے چ مضبوطی بکو منگا عزدکا مٹستا بیخیک پرورستا باننی ونجعل لکما سلطانا او بگرزو منتاسو دا پار روب غلبا فلا یسولون الیکما دیب مشیر آرسی دیتا ستا بی آیاتنا لاڑ شید وارا زمانت آیاتنا مجزات باننی انتما تاسو دوارا ومن اتباکما او هر غسوک چی تابیویستاسو دوارو الغالبون غالب بودوی فلما جاء موسیٰ کل چراغلو دویت موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا فموجزات زمن بینات چی سرگند موجزی قالوا نولی دی ما هذا الا سحر نددا مگر جادو دے مفترن دزان نجور کرشو وما سمعنا ندوری دلی منگ بهذا پدیبانی داکم خبری چی موسیٰ علیہ السلام کئی فی آبائنا الاولین پاغ مشرانو زمن گرنبنو کی وقال موسیٰ ویلی موسیٰ علیہ السلام ربی اعلمو رب زما خپو حد من پاغ شعبانی جاء بالهدى چغرات ملکلی پا ہدایت سرا من عنده د طرف د اللہنا ومن او پاغ شعبانی پوہدے تکون له عاقبت الدار چی شیب دا غد پارا خاتمہ الدار دار مراد یا دار د دنیا دے یا دار د آخرت ومن او پاغ شعبانی زما رب خپوہدے تکون له چی شیو دا غدتار عاقبت الدار خ انجام دکور د دنیا یا دکور د اخیرت انہو یقیناً شاندارے لا یفلح الظالمون نکامیابی کی ظالمان یعنی دا اللہ دا عذاب نبچ کی گنا وقال فرعون ویلی فرعون یا ایوہ الملعو اے زمار مشوری کسانو ما علمت لکم زمین پہ تاسو دپارا من الہن فحس مددگار بان غیری سوا دخل جاننا وزن مددگار فعوقد لی یا حامانو فعوقد نبل کا اور ماد پارا فعوقد بل کا اور لی ماد پارا یا حامانو یا حامان لطینی پخط باننی بعض مفسرین لکری پخو خست ایجاد دکڑ فعوقد لی یا حامانو اور بلکہ دماد پارا احامان پخٹ باننی پخی خست جوڑے کا فجعلی سرحن نجوڑا کا ماد پارا اماڑی لعلی اتولعو الہ موسیٰ لعلی کی دیشی چیزو اتولعو ورخجم الہ موسیٰ الہ مددگار دا موسیٰ علیہ السلام تا اغلا ورخجم اتولعو پمانا دا ورخجی دم لیو دام مانوا لعلی دی دا پارا چیزو اتولعو خبردار حاصل کم الہ موسیٰ دا معبود و مددگار دا موسیٰ علیہ السلام وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ او یقیناً زخامخا گمان کم پدوانی درغ جنونا واستکبر تکبر کرو ہوا دو جنودو لخکر دو فی الارض پزمکتی بغیر الحق پنا حق سرا وَظَنُّوا او دیدا یقین ساتلو انہم چیکنن دی الینا زمون طرف تلا یرجعون واپس بنشدئی فاخذنا والله ویلو من داغ جنوده لخکر داغ فنبذناهم فی اليم ورتاو کلو من لیت دریاب کی فانظر نظر کیف کان عاقبت الظالمین سرنگو اخیر انجام ظالمانو وجعلناهم ائمتا گرزولی من دی ائمتا مشرعان دی دینی یدعون
امتن گرزولی من دی امتن مشرعان دی دینی یدعون للنار خلق دے رابل الورتا ویوم القیامت لا ینصرون او پرزد قیامت دی سرو امداد نکڑیشی واتبعناهم اللہ ور پسیکڑو من نبی پسی فی هذه الدنیا لعنتا پدی دنیا کے لعنت ویوم القیامت یو پرز قیامت هم من المقبوحین وی بدید بد شکلنا ولقد آتینا موسیٰ الكتاب بیشک ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا کتاب من بعد ما پزداغنا اہلکنا القرون الاولا چه حلاک کرو منگا پیڑو دنبنی بسوائرہ دی کی دا قلمندی خبری وی دا قلمندی کتابو دلیدو کتابو للناس دا پارد خلق وحدن او ہدایتو ورحمتن او داد اللہ دا طرفنا رحمتو لعلهم یتذکرون دا دید پارد چلی نصیحت قبول کی وما کنت بجانب الغربیین او نوت اے محبوب تا طرف مغربی دو کوہی تور باننے اذ قدوینا الى موسیٰ الامرا اذ قدوینا کلچ حوالکولو منگا حضرت موسیٰ علیہ السلام تا الامرا وکار دا پیغمبری وما کنتا او نوت بجانب الغربی با طرف دا مغرب دا کوہی تور اذ قدوینا کلچ حوالکولو منگا ورکولو منگا موسیٰ علیہ السلام تا الامرا وکار دا پیغمبری وما کنتا نوت من الشاہدین دا حاضر و ناظرنا تا حاضر نوت ولیکن انشانا قرونا لیکن پیدا کړو موږ قرونا پیړی فتطاول علیہم العمر نوب دشیو پدوی بانی عمرنا دو عمر دوب دی دو وجنا په شریعتونو او په احکاماتو کی تبدیلی راغلی و نو چې کله تبدیلی براله موږ به نبی رولې غلو نو تاسو موږ رولې غلې وما كنت نویت ساوین دیرا ساوین اسیدن کے دیرا فی اہل مدینہ پا مدین والو کی تتلو علیہم آیاتنا چلستل پاغیبان آیاتنا زمینگا اور پدی طریقے دے ذکر ولیکن کننا مرسلین لیکن یمن ورالی گن کی نتم امرولی گلی تعلم وحیو کا وما کنتا نیت بجانب التوری پا طرف دکوی تور اذنا دینا کلچمگا آواز ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا اورتم ویلو انی انا اللہ رب العالمین ولیکن رحمتا من ربک دانمی چت قوم تا بیانے ندا مہربانی استاد رب طرفنا لتنذر قوما دیر پارچویرتا قوم ما اتاہم چن دراغ لدیتا من نذیر سوکیر ورکون کے من قبل کتان مخیم لعلهم يتذكرون ددید پارچ دی نصیحت قبول کی ولولا ان تصيبهم مصیبت او کچرنو دا چرسے دلو دویتا یا ان تصيبهم ولولا ان کچرنو دا ان تصيبهم مصیبت دا چورسیگی دیتا سمصیبت بما پا سبب دہا غامالو قدمت ایدیهم چروان دی لیگلی دلاسن ددویت فیقولون ویل بدی ربنا ایزم ربا لولا ارسلت الینا رسولا تاولی نرالی گلو منت پیغمبر فنتبع آیاتکا من بتابداری کلو استاد آیاتنو ونکون من المؤمنین او شوب من دا مومنانونا دعوذر بے سبا پیش کولو ندام ورطا پرو نخو فلما جاءهم الحق ورکل چراغ بیتا حق من عندنا زمون طرفنا قالو نویلو دی لولا اوتیا اولی ور نکلے شدی پیغمبر تا مثل ما اوتی موسیٰ پا مثل دہاغی چور کلشو موسیٰ علیہ السلام تا اولم یکفرو آیا دی کفر و انکار نوکڑ بمارا موجزاتو دی کتابنا اوتی موسیٰ چور کلشو موسیٰ علیہ السلام تا من قبل مخید قرآننا قالو ویلو دوی یا قالو دی وی دا کافر تا دا زمانے دا دور دا سحران تظاہرا
دا قرآن حکیم و تورات شریف نوذ باللہ من ذالک دعا د جادو کتاب ندی تظاہرا د یوبل امداد و تصدیق کئی یا سحران دا دوارا جادوگر دی نوذ باللہ من ذالک موسیٰ علیہ السلام نبی علیہ السلام تظاہرا دی یوبل امداد کئی وقالوا وایدینا بکلن کافرون منگ دی ٹولو یعنی دوارو کتابوں نے انکار کونکیو قل ورتوا ساتو بی کتاب روڑیو کتاب من عند اللہ چوید جانب اللہ نا هو اہدا منہما چا غدیر لار خودن کے وید دغی دو کتابوں نا چا قرآن و تورات تے اتبیوہو نزبور پسی روان شمزبیو منم ان کنتم صادقین کہ ایتا سرشتنی فإن لم يستجیبوا لکا کچر دی قبول والو نکتات ازما محبوب فعلم پوہشا انما یتبعون احواءهم یقینا روان دی دوید خواہشات اخفل پسی ومن اضلو او نشتد دیر زیاد گمراہ ممن داغچانا اتبع ہواہو چغ روان وید اخفل خواہش و طبیعت پسی بغیر ہدم من اللہ بغیر دسد ہدایتنا دطرف دا اللہ نا ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین بے شک اللہ ہدایت نے کئی قوم ظالم تا وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ تفسیر جلالین کے وصلنا مانا کڑی بینا وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ اے بینا لَهُمُ الْقُرْآنِ بے شک بیان کردے منگ دویتا قرآن لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ ددیر پارا چرئی نصیحت قبول کی وصل اصل کی وئی او خبر دبل سر جختول نمانے دا وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ پہ در پہ را لے گلے دے منگدویت قرآن لعلہم یتذکرون ددیر پارا چدئی یتذکرون نصیحت قبول کی الذین حاکسان آتیناہم الکتابا چور کڑے منگویت کتاب من قبلہ مخی بقرآننا ہم بہی یومنون نغیت دی قرآن بانی ایمان راڑی وَإِذَا اُتْلَى عَلَيْهِمْ كَلَّچُولُ سِيشِ پاغویبانے قَالُوا نُوَائِدِ آمَنَّا بِهِ منگ ایمان روڑے دے پدے قرآن بانے انہو الحق من ربنا یقیناً دا قرآن حکیم حق اور اشتیاء دے دے طرف درب زمنا انا کننا یقیناً منگا من قبله مخید نازل دو دے قرآن مسلمین موحدین او مسلمانان یاو منگا من قبلی مخید راتلو دے قرآن مسلمین مسلمانان قرآن میں منولو چی وخیرنے کتاب برازی او بل اللہ حق کتاب وی اولائک دا کسان یوتون اجرهم وربکریشی دیتا اجرهم بدل دی مرتین دوکرتا بما پسبب داغی صبرو چی دی صبر کرو ویدرؤون بالحسنت السیئتا او دفقی دی پنیکی سر بدئی لرا ومما رزقناهم ينفقون او دا هغه سنه چې موږ رزق ورکړی دی تا د الله لار کې لګئی وإذا سمعوا اللغو کله چې واوري دی برباد خبره د شرک او د بی دیني اعرضوا عنه ندی مخړی دا غینا وقالوا ايدي لنا اعمالنا من بتارا ملنا زمون دی چې دین دې ولکم تاسو د پاره مشرکان او اعمالکم مملون تاسو دی چې شرک دې سلام علیکم سلامتی دی پتا سبحانی سلام دبائی کاٹ لا نبتغی الجاہلین نلتو منگا صحبتو مرگرتیا دا جاہلانو دنا پوہانو انکا یکننت چی اے محبوب لا تہدی لار نشی سمول من ہا چاہتا احببتا چتا اور سرمین آداتی خوخے ولكن اللہ لیکن اللہ رب العزت یہدی ہدایت کئی من یشاء چالے چوخ خشی وهو عالم بالمهتدین اور دا اللہ خپو حد پلار من کو باندے وقالوا او وائدہ مشرکان نتبع الہدا کچر روان شمونگ دا ہدایت پسے ما کد تاثر اے محبوب نتخطف من اربنا نو بتختول شمونگ دا اخبل ازمکنا اولم نمکن لهم آیا منگ زین ندور کڑ دویتا حرمن حرم شریف
آمنن چمن والے یجبا الیہ ثمرات کل شین راخ کیشی دیتا ثمرات کل شین میوه د هر یوشی رزقا من لدنا دا خوراک دے رزق دے زمون طرفنا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن دیر دین لا يعلمون پوہیگنا وکم اهلکنا من قريه او دیر ہلاک کړي دي موږ من قريه نکلنا بصرت معیشتها یو معنی د دې داوا بصرت معیشتها چې تکبر کړو او معیشتها یعنی په ژوند خپل کې بصرت معیشتها چې تکبر کړو او معیشتها په ژوند خپل کې یا بصرت ای د حد نور تیر شي معیشتها په ژوند خپل کې کم حد چې ورته الله مقرر کړو داغه نور تیر شي فتلک مساکن مداری کورن داوی لم تسکن چوسے دل نشل پدے کے من بعدهم پس د ہلاکت داوین الا قلیلا مگر لغنتی کسو پلار تیریگی نسنی مرض یا پورا رس پکی سارش وکننا نحن الوارثین او منگا نحن الوارثین منگا پا میراث غستن کی وما کان ربک ند رفتا مهلک القرى ہلاکون کے کلو لرا حتی یبعث تردی چرولیگی فی امہا یعنی فی اصلہا فی امہا پمند دائے کی رسولا پیغمبر یتلو علیہم آیاتنا چول لیدہ پیغمبر پجیبان آیاتنا زمینگا وما کننا ولیمگا مهلک القرى ہلاکون کی کلو لرا الا و اہلها ظالمون مگر اسی دن کی دیوی ظالمان وما اوتیتم من شیئن هغه چې درکړي شوی دي تاسو ته من شین نس سيزوننا فمتاع الحیات الدنیا نو دا فائدہ د ژوند دنیا دا وزینتها او نمایش او ډول لري وما عند الله او هغه چې د الله سره دی خیر او غوروي او ابقا او مشي افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نکار نه اخلي چې غفانی شی په باقی باندې غوړه کوي افمن وعدناه هغه څوک چې وعده کړی د موږ داوی سره وعدن حسنن وعده خیستا فهو لاقیه نو هغه سره ملاقات کوونکې کمن دې کې دیشی پشان نا چا متعناه چې فائدہ ورکړي د موږ هغه ته متال حیات الدنیا فائدہ د ژوند دنیا ثم هو بیا یوم القیامت ترز قیامت من المحضرین ویبا دا حاضر کرو شون پا عذاب کی ویوم ینادیہم پکمر چواز بور کی اللہ دویتا فیقولون رب العالمین بورتا ہوئی این شرکائی اللذین کم ہے کی دی صداران زماہا کنتم تزمون چوئی تاسو چی تاسو بپی گمان کولو چی دادا اللہ صداران و برخدار دی قال اللذین وائی ابوائی ہا کسان حق علیہم القولو چه ثابت شیر تاغوی بانوی نادا عذاب ربنا ایزم ربالا اللذینا دادی حق کسان چه گمراہ کریو منگا دادی حق کسان چه منگا گمراہ کریو ویبوئی اغویناهم گمراہ کریو منگا دوی کما اغوینا لکا چه منگا گمراہانو اغویناهم گمراہ کریو منگا دوی کما اغوینا لکا سنگا چه منگا گمراہانو تبرأنا الیک بیزاری سرگندو منگا تاتا اللہ منگ دینا بیزار ایو تبرأنا الیک بیزار کی گو منگا الیک تاتا ما کانو نودا مشرکان ایانا یعبدون خاص منگ لر عبادت کن کی خواہشاتو پس روانو وقیلو گو لشیودو شرکاکم رو بلی اخفلی صداران چردی سختین مخلاص کی دنیا کے بتا سرا مدد کول وسیم را مدد کئی فدعوهم ندیبو ارترا مدد شوئی رو بے بلی فلم یستجیبو لهم نقبل والبون کی دوید پارا ورعو العذابا او بین دی عذاب لو انهم کانو یهتدون ندیبو کاش چوی دی لار مندن کی ویوم ینادیهم پکمر چل آواز بور کی دویتا فیقول رب العالمین بورتوئی ماذا جبتم المرسلین سجواب ورکڑو تاسو پیغمبرانو تا
ای چې ور دین بیان کو تاسو دای څه جواب کړو فامیت علیہم الانباء پت بشی پدویبانی دلیلنا سدلیل ورته بیان ورزی دنیا کې خزان له دلائل ګوري فامیت علیہم الانباء پت بشی پدویبانی دلیلنا خبرنا یوم اذن تبار ازبانی فهم لا يتساءلون ندیب د یوبل نتپوس نشی کول ده بد وجنا دنیا کې خوشرد د پار دلائل ګوري تخفل پتنی بلوی جته کتاب را لوګورا فاما منر چا سوګ دتا بچتو وې سره شرکنا و امنوا ایمان وروړ و عمل صالح نو عمل کړه نیک فاسا ان یکون من المفلحین نزدید داچی شیو دې کامیابنا وربک یخلق ما یشاء رب ستا پیدا کوي هغه چې خوښي و یختار او د خپل خوخه کوي د غره کول کوي و اختار یا دا مانا و دی خپل خوخه کوي خپل اختیار چلی یا و اختار او دا رب غرکول کوي ما کانا لهم الخیرتو نشتره دی مخلوقات دا پارا الخیرتو حس اختیار خو پا خدای توب دا اللہ کی اختیارات خوشتا دا چاسے اختیار دا چاسا خو خدای توب دا اللہ کی اختیار نشتا ما کانا لهم الخیرتو نشتره دی مخلوقات لرس اختیار پا خدای توب دا اللہ کی سبحان اللہ پاک دے اللہ وتعالی عما یشرکون او چد دا سن چدی ورسرکم شریکان جوڑی وربک یعلم رفستا پوئی ما تاسمانی تو کن صدورهم چپٹئی سینی دوی وما یعلنون واچدوی سرگندئی وهو اللہ او دغا اللہ لا الہ الا ہو نشتر بالواقدار دا بندگئی سوا ددنا لہ الحمد فی الاولی والآخرہ جدی اللہ دا پار صفتنا دا خدای توحی فی الاولی والآخرہ پا دنیا و آخرت کی ولہ الحکم جدی اللہ فیصل چلیگی ویلیہ ترجعون او دی اللہ لگتا سوا پسکڑے شئی قلوا ارائیتم خبر را کیتا سماتا ان جعل اللہ علیکم اللیلہ کچرو گردی اللہ پتا سبا نشپ سرمدن میشا الہ یوم القیامتی رضی قیامت پوری من الہن شتر بلسوک مددگار غیر دا اللہنا یاتیکم بدویا چراولی تاسو لرارنا درزی افلا تسمعون آیا تاسو اورینا قلوا ارائیتم خبر را کیتا سمات آرا ان جعل اللہ کچرو گردی اللہ پتا سبان انہار رسر مدن میشا الہ یوم القیامتی رضی قیامت پوری من الہ غیر اللہ مشتد بالواقدار بالزموار سواد اللہ نیاتیکم بلیلن چراولی تاسو لرشبت اسکنون فیہ چتاسو آرام کوئی پاگئی کی افلا تبصرون آیا تاسو گوریوی نینا ومن رحمته د مهربانی د الله نا جعل لكم الليل غرزول تاسو د پار شپا والنهار اورز شپا اورز پیدا کړي لتسكنوا فيه دیر پار چتا سو آرام کوي پدیش پکې ولتبتغوا من فضله ا دیر پار چولټ وې د حلال رزق د الله نه پدې رس کې ولعلکم تشکرون او دیر پار چتا سو د الله د نعمت شکر ادا کوي ويوم يناديهم فكمر چواز ور کی دیتا فیقولون رب العالمین بوئی این شرکائی کم زے کی دی اے مشرکان صداران زما الذین حغی صداران کنتم تزومون چوئی چتا سب پی گمان کولو ونزعنا اللہ روب باسمونگ من کل امت دہر یو ڈلن شہیدن گوا با اللہ روب سیودا با نبی فقلنا نؤبوائی منگ دے طول امتنو تحاتو برحانکم راوڑی دلیل خپل تاسو چې دنیا کې پکم دین عمل کول داغه دلیل پیش کړي هاتو برهانکم راوړی دلیل خپل فعلمون په وشدی ان الحق لله چې یقینا حق ثابت خاص الله لرا وضل عنهم ما كانوا يفترون او رب بشید دینا چودی دزان نه جوړونکی ان قارون الله یقینا قارون کان من قوم موسی و دے دا قوم دا حضرت موسیٰ علیہ السلام نا
علماء لیکلي د طرز وو تفسیر ابن کثیر کی لیکلي دا قارون د موسی علیہ السلام د طرز وو فبغى عليهم نزیات کړو پاغوی باندې تکبر او سرکشی کړو واتینا ورکړو موږ د قارون ته من الکنوز د خزانونا ما هغه خزانی ان مفاتحه چې یقینا کنجان داغي عام علماء مفسرین د مفاتيح معنی کنجان کړي او دا معنی کړي مفاتحه یقینا لوح او صندوقنا دغه خزانو لتنو خامخ دا درانو بالعصبتی په ویډل باندې اول القوته چې دا خاوندان قوتو دمرلی خزانه چې راوي کنجان په درنی وي صندوقونه په درانو اذ قال له قومه کله چې ویلو دی قارون ته قوم لا تفرح لوی مکوا مستی مکوا الله مال درکړي لوی او مستی مکوا ان الله یقینا الله لا يحب الفرحين محبت نساتی د لوی او د مستی کوونکو سره وابتغ اولت وفيما تاسكياتك الله چې الله تعالی درکړي الدار الاخرت کور د اخرت مال الله درکړي د اخرت کور پکې ولټو ولا تنس نصيبك من الدنيا او ميروا غبرخ خپل د دنیا نا خراس کا اغوندا جامع جوړوا نکاحونه کوا آبادی جوړوا واحسن احسان کړه الله د مخلوقات سرا کما احسن الله الیک لک څنګه چې الله احسان کړی تا سرا ولا تبل فساد فی الارض ملٹ و فساد ورنکو کی ان اللہ لا يحب المفسدین یقینا اللہ محبت نساتی د فساد کو ان کو سرا انشاءاللہ مجھنا بسوائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قال انما اوتیته على علم عندي قال ویل قارون انما اوتیته یقینا دا مال راکړې شوی د ما تعالی علم په سبب دا علم عندي چې زما سره دی اولم يعلم الله ويا دې په هنه ان الله چې یقینا الله قد اهلك من قبله بیشک هلاک کړي دي مخکره دنه من القرون د پیړونا من ها سوک هوا شد منه قوتن چې غي ډېر مضبوطو د دنه په قوت او طاقت کې او اکثر جمع او ډېر زیاتو په جمع کولو د مال کې ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون او تپوس نکیږي عن ذنوبهم د گناہونو دا غوی المجرمون د مجرمانو نام قیامت دیر اگدرز دا نو کلوئی تپوسونا بکی کلوئی نکیگی دا دا ہر موقع مناسب دی او بیا نور جوابون علماء کئی فخرجا ہیروتو دا قارون پخپل قوم بانی فی زینتی ہی پخپل دول و نمائش کی نو کران خادمان او دا ټول تی مخ کی روان لکه څنګه نو لیډر یا گاڑی او مخ کی تی چغی وی آرن والا گاڑی خلق ورا ټول درېږي زیریږي جردا سے زم منبر میں مانو مخکی لا ټوپک او گاډو ماډو والتل فخرج على قومه في زينته روتو دا قارون پخپل قوم باندې پخپل زینت او نمائش او ډول کی قال الذين ولوا كسانو يريدون الحیات الدنيا چغی اراده لرلد ژوند دنیا یا لیت لنا ہے ارمان نے یا لیتا ہے ارمان لنا چوے منگ دا پارا مثل ما پا مثل لاغی اوتی قارون چورکڑی شوی دی قارون تا چدا سے خادمان و سور لیو نوکران زمونگموے انہو یقینن دا قارون لذو حظ نازویم خامخا خاون دا برخی لوی دے دا دیر لوی دا برخی خاون دے وقال الذین ویلی واکسانو اوتو العلم چورکڑی شوی علم ویلکم مانس و تعجب دے تاسو بانی تاسو پا حال تعجب دے تاسو دے دلو گرزو دنیا او دے حرام مال تزیرے گئی ویلکم تعجب دے پتاسو ثواب اللہ اگا بدل دا اللہ چی مومنانو دا پارے تیار کری دا خیر لمن آمنا دا دیر غورد دا آغا چا دا پارے چی ایمان روڑے وعمل صالحن و عمل کردنیک
ولا يلقاها الا الصابرون او نشور کې دې دا خوې مگر صبرنا کوتا سورج د قارون غمزه چرچوي نوکران خادمان فخسفنا به وبداره الارض ورخخ کړو مونږ دې وبداري او کور د خزانه د الارض پزمک کې هر څه سره وردک فما كان له نود ذکر من فئه سدلا ينصرونه چنداد کړو د من دون الله سوا الله نا وما كان من المنتصرين او نو د انتقام د بدل غستن کنا واصبح الذين غرزدلوا هكسان تمنوا مكانه چغی تمناو ارزو لرلو مکانه د مرتبه او درجه بالامس پرون یقولون ویلغی وکأن الله یقینا الله رب العزت یبسط الرزق فراخ رزق لمن یشاء چاله چخوشی من عباده خپل بندگاننا ويقدر تنگرا ولی ندانه دې چې چا مال لګ دې بدی شي او دا چاله چې وزارت او بادشاہي ورکړي دې نه ډېر خوښ ده نا غیر لپاره تقوا او پرهیزګاری ده لولا من الله علينا کچره نو چې احسان کړو الله په موږ باندې لخسف بنا موږ به مرسر پزمکه کې ور ډوب کړو وک انه یقینا الله رب العزت وک انه یقینا دا الله رب العزت وک انه لا يفلح الكافرون وک انه یعنی یقینا تو ګور نشان دا وک انه وک انه په معنا علم تر انه تو ګور نه یقینا شان دا لا يفلح الكافرون کافران کامیابی دے نشی تلک الدار الاخرت دا کور دا آخرت نجلها گرزم دیلرا للذین دا کسانو دا پار لا یریدون علوا فی الارض چغی ارادن لری دا تکبر پزمک کی ولا فساد آونا دا فساد والعاقبت للمتقین او خیری دا خیر انجام دا بہتری دا پرزگارانو دا پارده من جا بالحسنت چاچرات لوکل پنی کئی فلہو خیر منها نددتار بی غور بدل دینا ومن جا بالسیئتی او چاچرات لوکل پگنا فلا یجزا الذین بدلب ورنکڑشیا کسانو تعمل السیئاتی چملون کڑی دینا کارا الا ما کانو یعملون مگر حغا چود یعمل کن کی ان الذی یقینا حغزات فرض علیک القرآن چه فرض کرے دے پتابان اے محبوب دا قرآن چه دا بخلق لرسے لرادک الى معاد خامخا واپس ببوزیتا الى معاد غزید واپس ایت چه مکہ معظم دا کتی اسرا شڑل خوا دے چتاب بیا بوزی یا لرادک الى معاد خامخا واپس بکیتا الى معاد غزید واپس ایتا چه جنت تے قل و ربی رب زما اعلم خطو حوے من پاغ چابان جا بالہدا چغرات للکلی پا ہدایت ومن هو فی دلال مبین او پاغ چابانی چی دیغ پا گمراہی سرگندکی وما کنتا ونویت اے محبوب ترجو چی تاگن امید ساتلو ان یلقا الیک الکتاب داگنی چی درب کلیشی تا قرآن ستا خدا دو خیال کی نرات لگنی چی مالا با کتاب ملاوی الا رحمتا من ربک مگر را مہربانی لستا دا رب دا طرفنا تاورولوی اللہ وی زبد مکیل واپس کوم دمر غٹ کافر و دمر مقابل اللہ وی دی لو گورا سلوی افتکارو نمخ استا ذہن کم نتیر لچی طالب کتاب ملاوی گی در میں کو کنا دغ شان بڑی مکیل واپس کم فتح بے کی دغ شان بڑی جنت تبوزم فلا تکونن نخام خام کی گت زوہیرا للکافرین امدادی دا کافرانو لکارا ولا یسدنکا او خام خواب بندن کی تالران آیات اللہ دلستو دا بیان دا آیاتنو دا اللہ نا دا کافر بعد از انزلتی لیک پس دا حاغن چی دارا لیگلی شوی تا تا ودو الى ربک خلق را بل عبادت و توحید دخل ربتا الى عبادته و توحیده ودو را بل خلق الى ربکا
عبادت د خپل رب ته توحید د خپل رب ته و توحیده ودرا بل خلق الى ربک عبادت د خپل رب ته توحید د خپل رب ته ولا تکونن من المشرکین او خامخا مکیگت د مشرکانو نا ولا تدو مرا مدد کو ما اللہ سرد اللہ نا الہ آخر معبود و مددگار بل لا الہ نشتر بل عبادت لائق اللہ سوار دی اللہ نا کل شیء حالکن ہر یو شیء بہلاک و فناشی الا وجہ مگر وجہ دا اللہ مخدا اللہ بانی فنا نرازی یا کل شیء حالکن ہر یو عمل ہلاکی دن کے الا وجہ مگر هغه چې هغه خالص د الله د رضا لپاره شوی نور بهر څه تباہ فناش ورته کې هر شی بالا کیږي مگر ذات د الله نه پنا کی علماء لیکلي ته سيزونه مستثنا دي رمبیش پیلې چواله شي هر سبانه و فنا راشي مگر جنت اور دارنګي حور علمان عرش او کرسی دې باندې فنا ناراض دا ته حدیثو کې راغلي ته سيزونه علماء ذکر کړی دي چې دا مستثنا دي پدې په فنا ناراضي هدایت ساتي کل شین حالکن الا وجهه هر یو شی لاکی دن کې دې مگر وجه د الله له الحكم د دې الله د طرف فیصله را ویله ترجعون او دغه الله تبتا سو ګرځول شي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله دې په مراد باندې خپوهیږي احسب الناس آیا گمان نے خلقو وان یترکو دا چدی بپری خودشی بلا امتحانا ان یقولو دا چوائی دوی آمنا ایمان روڑے دے منگا وهم لا یفتنون او پدی با امتحان رانشی وستے امتحان خامخا اللہ راولی ولقد فتن الذین بیشک امتحان روستے منتا کسانو باننی من قبلهم چمخیر دینو فلا يعلمن الله الذين نخام خاخکار کوي الله کسان صدقو چرشتنی ولا يعلمن الكاذبين او خام خاخکار کوي دروغجن ام حسب الذين اغمان کیا کسان يعملون السيئات چملون کینا کارا اي يسبقونا چدای دغنی بخشی د عذاب زمنا سا ما يحكمون دیر بد هغه چې دای کوم فیصله کوي بچ کی الله وینش من کان یرجو لقاء الله هر هغه څوک چې وی امید ساتي د ملاقات د الله فإن اجل الله لآت یقینا نیټه الله خامخرات منکدا مرګ راځي قیامت راځي وهو السميع العليم او دغه الله اوریدونکو په هره ومن جاهد جهاد ایزان کړو لتا چاچه زانو کړولو د الله په دین کې jihad وکړو موزه کو دین عزت کو ومن جاهد چاچه زانو کړولو فإنما يجاهد لنفسه یقینا د ځان کړی د ځان لپاره ان الله یقینا الله لغنی خامخابه پرواله عن العالمین د مخلوقاتنا الله چا په منځونو پروجو په حجونو تلاوتونو سکه والذین کسان آمنوا چی مانو نے روڑی وعملوا الصالحات عملون کړي دي نیک لنکفرن عنهم سیئاتهم خامخ الله لربکم دوین سیئاتهم گناهون دوی ولنجینهم او خامخ بدل ورکو دویتا احسن الذی دیر خیست بدل الذی دهغا عملونو کانو یعملون چودئی چدئی بعمل کولو او دیر خیست بیسی نیکی بیو وی لیکن اللہ با وسو بدلی ورکی نیکی بیو وی اللہ بسوار لسو بدلی ورکی ووسوین الانسان اللہ وی حکم کردے منگ انسان تبی والدے ہی فبارد مور پلار دے کی حسنا دنی کئی کولو وان جاہداکا کچری کوشش کئی استادا والدین ستا بارکی لتشرکوی دیر پارا چیت شرکو کے زما سرا ایزدار و برخیدار جوڑ کے زما سرا ما هغه شرک لیس لک بی علم چنشتر تعالی را پاغوان پوها فلا تطعهما ندمور پلار بدی کی نمانی الی مرجعکم زما طرف تری واپس کی دل ستاسو فنبئکم
نو خبردارې ورکم تاسو لبی ما کنتم تعملون تا هغه سمانه چې وای تاسو عمل کوونکی. سعد ابن ابي وقاص چې دا پاغه عشره مبشره صحابه کرامو کې کله چې ایمان راړو نو مور وا حمنه بنت ابي سفيان دا ابو سفيان لور حمنه نومو تنور کې ناستوي قسم نه بروټي خور نه بوبس حتا تکفر بمحمد صلی الله علیه وسلم ترسو چې محمد رسول الله نه انکار نکړ. ډیر هغه الله د آیاتونو رولېګل نو مور لوي چې دا خو ستاره بدن کې یو روح نه دا بوزي چې ته زروټي نو خرم او بنس کوم پنور بناسته یو زما د رب ذات قسمی کدی یو روح په سل روح نشي او ته په انور ناسته او روټي او بنس کې نو دا یو بدن نمبر په نمبرو دي خو زګر دین پرېځه نه پستا هغه کوس ناسته کرا پاسه والذین الله وها کسان امنو چی مان روڑے وعمل الصالحات عملون کینیک لندخلنهم فی الصالحین خامخا وردن بکو مندی پنیکانو کی. صحابہ کا پا کفر کی نائم ڈٹو کو کارنو او کلچ اسلام لراغلی اسلام پورن بیٹو کی نہیں کری. ومن الناس بازی دخل کن مناسوک دی یقول چوائی دی آمنا باللہ ایمان روڑے دے منگا پا اللہ باننی فیضا اوزی کلچورت تکلیف ور رسول شی فی اللہ دا اللہ پلارکی جعل فتنة الناس نو گرز یغاز مائش و امتحان لخلقو کا عذاب اللہ پشاند عذاب دا اللہ ولئن جاء نصر من ربکو کچر راشیم داستا درب دا طرفنا لیقولن نخام خوائدوی انا کننا معکم یقیناً منگم تاسو سرو نمو لولد مال و غنیمت کی برخن راکوئی اولیس اللہ آیا ندی اللہ باعلم خفوها بما پاغسبانی فی صدور العالمین چی دی پسینو دا مخلوقاتو کے ولیعلمن اللہ الذین آمنو خامخاخ کارکی با اللہ کسان چی مومنان دی ولیعلمن المنافقین او خامخاخ کارکی با اللہ منافقان وقال الذین کفروا ویلوا کسانو چی کافروی للذین ها کسانو تا آمنو چی مومنان دی اتبعو سبیلنا را روان شئی زمون دے لار پسی کفر اختیار کئی او کچری دا گناوی ولنحمل خطوایاکم پور تبکم استاسو گناہنا وما هم بحاملینا اللہ و اندی دوی پور تکون کی من خطوایاهم دا گناہنو دوین من شین سزربر انہم لکاذبون یقیناً دوی خامخا دروجنی ولا يحمل الناس قالهم او خامخا پور تبکی دی درانبو جنخفل واسقالن او نور درانبو جنا ما اسقالهم سرداغ درانبو جنخفلنا ولا يسألن او خامخا تپوس بوکڑشی دوینا یوم القیامت پرز قیامت عما داغس دارکی کارنو یفترون چودئی چدئی دزان نجوڑول ولقد ارسلنا نوحا بے شکر علی گلو منگ نوح علیہ السلام الى قومی اخفل قوم تا فلبس فیہم نو وقت تیر کڑو پدوی کی الف سنت زرکالا الا 50 عاما مگر 50 کم دا نحنین سوکال دشپی او درز دعوت چلو لے پدی کو لادو چھوٹی ملاو نوا ذکا غوی ربی انی دعوت قومی لیلا و نهارا فلم یزدهم دعائی الا فرارا ثم انی دعوتهم جہارا ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم مسرارا الا ما قوم دشپی رو بلولو درزمی رو بلولو پٹ پٹ میولوی اعلانون میورتوکل فاخذهم الطوفانو نیول وغویل طوفان وهم ظالمون او حال دادے چودئی ظالمان مشرکان فانجیناہو نجات مرکلو نوح علیہ السلام تا اصحاب السفینتی او خاندانو دکشتی تا صدوکم اتیا کسان ورسر پدی نحنیم سوکالا کی مرگرشیو یو قول دادے چو وکانو سمانینا اتیا کسانی مرگرشیو بعد کرازی دو کمتیا یو دا قولم دے چی لس کسانی مرگرشیو یو دا قولم دے چی اتم مرگری جوڑ شو پا نحنیم سوکالا کی فانجیناہو نجات ورکڑو منگدتا و اصحاب السفینتی او خاندانو د کشتی تو جعلناها او گرزولی و منگدا کشتی یا گرزولی و منگدا واقعا
آیت للعالمین یو نشان د خپل قدرت د پاره د مخلوقاتو و ابراهیم او حضرت ابراهیم علیہ السلام اذ قال لقومه یاد کا وحش ویلی خپل قوم تا اعبد الله اے زما قوم دی والله بندگی کوي وتقو او د الله نو یری گئی سشور سره مشرک وی ذالکم دارنګ کې دل خیر لکم در غردی تاسو د پاره ان کنتم تعلمون کچره تاسو پوهیږئ انما تعبدون یقینا عبادت کوي تاسو من دون الله سوا د الله نا او سانند بوتانو وتخلقون افکا او جوړوي تاسو دروغ کیسه وتخلقون دروغ وای تاسو افکن دروغ ویل یا وتخلقون افکا جوړوي تاسو دروغ ان الذين بشکا کسان تعبدون من دون الله چې تاسو ورته عبادت او بندگی کوي سوا د الله نه لا یملکون لكم رزقا دای مالکان ندی تاسو د پاره د رزق فابتغوا عند الله الرزق نو لټوي د الله سره رزق واعبدوه یوازې د الله بندگی او عبادت کوي واشکروا له او شکریا ادا کوي د الله لرا الیه ترجعون دی الله لو تاسو واپس کول شي و ان تکذبوا کچره تاسو د دروغ نسبت کوي فقد كذب بیشک د دروغ نسبت کړو امتون من قبلکم تاسو نه مخکي وما للرسول الا البلاغ المبين او نشته په پیغمبر باندې مگر تبلیغ د ظاهر او سرګن اولم يروا آدي ګورینه کیف یبدی الله الخلق سرنګ الله ابتدا کړي د پیدا کولو د مخلوق ثم يعيده بیا به دوباره پیدا کی ان ذلك على الله يسير یقینا دغه دوباره پیدا کول تعالی آسانی قل واسيروا في الارض وګرځي تزمکه کی فانظروا ګورئ کیف بدا الخلق سرنګ الله شروع کړي پیدائش د مخلوقات ثم الله بیا الله ينشئ النشأة الاخرة پیدا بے کی پا پیدا کولو بلو سرا ینشو پیدا بے کی النشأة الاخرہ پا پیدا کولو رستنو سرا ان اللہ یقیناً اللہ علا کل شین قدیر پاریو شیوان قدرت و طاقت والے یعذب من یشاؤ عذاب ورکی چالے چی خوخشی ویرحم من یشا او رحم کئی پاغا چابانے چی خوخشی ویلیہ تقلبون او دی اللہ تب تاسو واپس کرے شئی وما انتمونی تاسو بمعجزین فی الارض کمزوری کون کی اللہ لرپزمکا کی ولا فی السماء پاسمان کی وما لکم نشتر تاسو پار من دون اللہ سوا دا اللہ نا من ولی ولا نسویر نسعب دوسو نمدادی والذین آکسان کفروا بی آیات اللہ چغی انکار کړه د آیاتونو د الله نه ولقائه او د ملاقات د الله نه اولئک دغه کسان یئسو من رحمتي دای نا امید دي زما د مهربانینا واولئک او دغه کسان لهم دی لپاره عذاب الیم عذاب وی دردناک عذاب وی دیتا فما کان جواب قومه نو جواب د قوم د الا ان قالوا مگر دا چې ویلی اقتلوه قتل کید ابراهیم علیہ السلام او حرقوه یا وسوځوي فانجاه الله من النار خلاص ورکړه الله د تدورنا ان فی ذلک بشک پدی کلا آیات خامخاد توحید نشانات تی لقوم یؤمنون دا قوم لپاره چې ایمان راړي چې خپل خلیل په اور کې تر تازه او خوشاله وساتلو وقال ویلی ابراهیم علیہ السلام انما اتخذتم یقینا یولی تاسو من دون الله سوا الله نوسانن بوتان مودت بینکم د وجد محبت نه پمن تاسو کی فل حیات الدنیا په ژوند دنیا کې ربا نه په خیر دوی کده مين سو کوئی چې یا رسول الله مدد او یاد هزار ورسیږي ابراهیم علیہ السلام سوی دا ور سره تاسو مين نه د خدای سره مشرکان جوړ کړی ثم يوم القيامت یو بیا پرز د قیامت باندې یکفر بعضکم ببعض انکار بکئی بعض تاسو د بعضنا ويلعن بعضکم بعضا لعنت وای بعض تاسو په بعض باندې ومأواکم النار او زیر پات کی دوستا سور دے وما لکم من ناصرین
نبوی تاسو بچار سوکم دادیان فآمن له لوط یہ تو مانا داوا فآمن له لوط تصدیق کرو د ابراہیم علیہ السلام لوط علیہ السلام وقال ویلی حضرت ابراہیم علیہ السلام انی مہاجر الی ربی یقیناً وہ ہجرت کو ان کے ملا ربی یعنی ہاغ طرف تا چکم طرف تا ما تزما رب حکم کرنے زد بابل نظم شام تا انہو یقیناً شاندار والعزیز الحکیم دا اللہ دے غالب و حکمت والا ووہبنا لہو اسحاقا بخلو منگا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام وجعلنا غرزول منگ فی ذریته النبوتا تاولاد دکی پیغمبری والکتاب و کتاب ورکول واتینا ورکڑو منگ دتا اجرہو بدل دد فی الدنیا پا دنیا کی بدل سوا دا اورنا منجات ورکڑو دا ظالم بادشاہ منجات ورکڑو اغاجر و بدل صدا تر قیامت پی خلق آفرین وی آغا بدلے سو اللہ اور تنیکان بچی ورکڑو تردی چی اخیری نبیم دے ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کرو لے گلو وَإِنَّهُ يَقِنًا دا ابراہیم علیہ السلام فی الآخرت پا آخرت کی لمن الصالحین خام خاوبد کاملانو نے کانونا اولوت علیہ السلام اذ قال لقومه کلچ ویلو اخفل قوم تا انکم یقنن تاسو لتاتون الفاحشتا خام خارات للکوی بحییتا ما سبقکم راندی والن نکڑ تاسو نبیہا دیتا من حدنیوتن من العالمین مخلوقاتنا اینکم آیا یقنن تاسو لتاتون الرجالا خام خارات للکوی نارینوتا وتقطعون السبیل او کټکوي شکوي تاسو لارې یعنی شکی کوي ایو دامانا وتقطعون السبیل پرې کوي تاسو غلارا د نسل انسانی غیر فصل تراتل کوي او فصل نه راز کوي وتاتون اوراتل کوي تاسو فی نادیکم المنکر هغه مجلسون خپلو کې ناروا کارونه تا فما کان جواب قومه نو جواب د قوم د حضرت لوط علیہ السلام الا ان قالو مگر دا چویلو دی ایتنا بعذاب اللہ زراول منتعذاب دا اللہ ان کنت من الصادقین کچریت درشتننا قال ویلو حضرت لوط علیہ السلام رب انصرنی اے زما رب مدد و نصرتو کی زما علی القوم المفسدین فمقابلی د قوم مفسدانو کی ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرا اور ہر کل چراغلی فرشتی زمانگا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا بالبشرا فزیری ورکولو دبچی قالوا نویلو دی فرشتو انا مہلکو یقیناً منگا حلاک انکیو اہل هذه القریتی او سیدن کو ددی کلیتا انا اہلها یقیناً سیدن کلی کانو ظالمین ادئی ظالمان مشرکان قال ویلی حضرت ابراہیم علیہ السلام ان فیہا لوتوا یقیناً پدی کی خلوط علیہ السلام اندے قالو دی فرشتو ویلی نحن اعلم منگ خپوہیو بمن پاغ چابانی فیا پدی چی پدی کلی لننجی انہو خامخ اخلاص بورکودتا و اہلہو تابدار دوتا الا امراتہو مگر بی بی دے کانت من الغابرین ددا دا باقی پاتی کی دن کو نام ولما انجات رسولنا او ہر کل چراغلی فرشتی زمون لوط علیہ السلام تسیع بهم مسیع بهم خفکڑ شو پدویوانی مجهول سیغا سیع بهم خفکڑ شو پاغیوانی بکالا لکانونو جوانانو پر شکل کرالی ودواق بهم زران تنگ شو پدویوانی زرعن پزلکی وقالو دی فرشتو ورطویلو لا تخف یریگما ولا تحزن غم جنیگما انا منجوکا یقینا منگ نجات دلکو تاتواہلکا تابدار استاتا الا امراتک مگر بی بیستا کانت من الغابرین ددا باقی پات کی دن کنا انا منزلون یقینا را نازلون کی یمنگا علا اہل هذه القریتی فوسی دن کو دی کلیبان رجزم من السماع عذاب دا اسمان مترفنا بما كانوا يفسقون تبي سبب چودي نافرمان ولقد تركنا منها بشك پریخدم منها دغتلنا
آیتم بینتن نشان واضحا اغا سوا اغا کانی پراتدی یا علماء لکلی تکی توری بولی یا دا غیر کندرات و نشانات تی لقوم دا قوم نپار یاقلون چی اقل لری بس تو کوئی ما خواہ پرو کوئی که بس کوئی چلو ویلا مدین آخاهم اللہ ارا لے گلو منگا مدین والو ترور یود دین شعیب علیہ السلام فقال ویلو شعیب علیہ السلام یا قوم اعبد اللہ اے زما قوم دیو اللہ بندگیو کئی ورجل یوم الاخرہ عقیدو ساتی دا غرض رستنی ولا تعصوا فی الارض مفسدین مگر گئی پزمک کروانے کا ان کی فکذبوہو ہمیشہ دئی چی حضرت شعیب علیہ السلام تر درو نسبت بے کولو فاخذتهم الرشفتو نیولو زلزلی فاصبحو نو دئی گرزی دلیو دئی سباکڑو فی دارهم تخفلو کورنو کی جاسمین چی پرمخ مڑپراتو وعادن اللہ عادیان محلاک کری وسمودا وسمودیان محلاک کری وقد تبین لکم او بیشک واضح کری د منتاسو د پار من مساکنهم د کندراتو داغوینا وزین لهم الشیطان اعمالهم خیست کریو دوی د پار شیطانانا کارا مرون دوی فسودهم عن السبیل ندی بن کریو عن السبیل لسیلارنا وکانو مستبصرین او دی اخیارانو کده زد وناد میں کار نوی غستے میں حقی پی جندو فپزد وناد کراغلو وکانو مستبصرین او دی اقل من حق و باطل پی جندو سروائی پیونے لرلا حق و باطل پی جندو خود زد وناد میں کار واغستو وقارون اللہ وی قارون محلاک کرو وفرعون محلاک کرو حامان ولقد جاءهم موسیٰ بے شکر آغلو دی تاوت موسیٰ علیہ السلام بالبینات تسرگند موجزو فاستکبروا فی الارض ندئی تکبر کرو پزمکا کی وما کانوا سابقین او نو دی دا اللہ نبچ کی دن کے اخلاصی دن کی فکلن اللہ دا طول کافر اخذنا بزنبه نولی منگدی بزنبه پا گناہ قلبانی فمنهم بازر دین مناسوک ورسلنا علیہ چرالی گلو منتا غیبان حاصبا تیز سیلئی چکانی پکراوری دل لک قوم دلوت علیہ السلام ومنهم بازر دین مناسوک وحضت السوحتو چنیولو اغیل رخ حبتنا کی چغی لک سمودیان او قوم دشعب علیہ السلام ومنهم بازر دین مناسوک خصفنا به الارض آچز مکہ کی مورخخ کرو لک قارون ومنهم بازر دین مناسوک اغرقنا چمنا پا دریاب کی غرقلو لک فرعون وما کان اللہ لیظلمهم او نو اللہ چگنی ظلم اکڑو پا دیوانے ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن ادوی پخپلوزانو نباندی ظلم کو ان کی اس مسئلے واضح کن مثال ذکر کئی مثل الذین اللہ مثال لا کسانو اتخذو چدی مشرکانو نیولی دی من دون اللہ سوا دا اللہ نا اولیاء مددگاران خوار سوک چیوی وندا گٹا دا ولی دے شہید دے مڑ دے جوندے دے کمثل العنکبوت پشان دحال دا جولاگی دے کمثل العنکبوت اتخذت بیتا چنیولیو جوڑ کڑوی دا کور لرا و ان اوہن البیوتی یقیناً ڈیر کمزور د کورنا لبیت العنکبوت خامخا کور د جولاگی دے لو کانو یعلمون کاش چگئی پوئے ان اللہ بے شک اللہ یعلم پوہیگی ما تاسوانی یدعون چی دیرا بلی اور مدد کئیے من دونی لاود اللہ نا من شین کہر شیوی من شین کہر شیوی اللہ پہ پوہ دے وهو العزیز الحکیم دغا اللہ زور ورد و حکمت والدے وتلک الامثال دا مثال نوی نضربها للناس بیانو منگ داد پارد خلقو وما یاقلها او سوچ فکر نکی پدے کی نپوہی پدیبانی الا العالمون مگر عالمان پدیبانی پوہی خلق اللہ السماوات والارض پیدا کری دی اللہ اسمانو نازمک بالحق د پارا د حق د سرګنې دو
ان فی ذلک بیشک پدی کی لآیتن خامخا نشانہ و عبرت للمؤمنین لپاره د مؤمنانو صلی الله